بسم الله الرحمن الرحیم. مخکې مونږه د تعذیبو څه ترکیب هغه د متن وکړه. اوس په نوې ترکیب هغه تاسو ته ذکر کوو چې هغه دی علی من ارسله. نو مونږ به د دې منطقي ترکیب داسې کوو چې علی اداتی غیر زمانی، من موضوع جزو نزد مطهرین و کلی نزد متقدمین، ارسله مرکب تام خبری متعلق است. بیا بعض ارسله محمول به حمل اشتقاق، حمل ترکیبی، حمل هو ذو هو، ضمیر درو مستتر موضوعه جزئی نزد مطهرین و کلی نزد متقدمین. هو ضمیر متعلق محمول، هدن متعلق ثانی است. موضوع با محمول و متعلقات محمول قضیه، حملیه، ثنائیه، شاسیه نزد مطهرین و محمله نزد متقدمین موجبه. بل ترکیب هغه به مونږ دا کوو ورپسې د جملې ترکیب و بالاهتداء حقیقه. نو هو موضوع جزئی نزد مطهرین و کلی نزد متقدمین، بالاهتداء متعلق محمول حقیق، حقیق محمول به حمل معتاد، به حمل بسیط، حمل هو هو. موضوع با محمول و متعلق محمول قضیه، حملیه، ثنائیه، شاسیه یا محسوسه نزد مطهرین و محمله نزد متقدمین موجبه. دا د دې جملو ترکیب چې کوم دی هغه شه، ورپسې نور ترکیب د جملو هغه بیا به ذکر